مکوه بس راز سره د وډونو سره وکړه اشرف غنی کور ودان کو بنجان هم درې لکړه حکومت هر څه درته وایي خو ته نه سمېږه زه خپل خور یم تا ته زه درېږم تا ته ځم زه ستا په غاړه کښې تناو درد وکړه تا زه سوله کوم دا نن چې موږ راوتلي یو طالبه ستا د وجې راوتلي تا موږ راایستلي حکومت موږ ته هېڅ نه دي ویلي سا د لاسه موږ زمرو ته ولاړې کوچني کوچني مومنان مې په زانګو کښې پرېښي دي موږ نارې وویو د کونډیانو پنځه شهیدان پنځه سیاسرې په یوه کور کښې کونډیانې دي راځه را سره ولاړ شه چې درویشیم دا پنځه باندې ژاړې بغارې وایي چې خدایه سوله راولې په روژه کښې به مو روژه ماتول چې خدایه سوله راولې خو تې نه راولې هلته بندیان درې لکړه خوشحاله سول هل دلته دې پټاوونه کول چې ماته ګوره پټاو ګوره طالبه زه تا ته وایم ته څنګه سړی یې ته څنګه مسلمان یې چې پر پټ جومات باندې قرآن شریف دې یو پټاو کړې قرآن شریف دې ګر سره شهید کړې ته خلکو دا ته درس وکړې دلته مدرسې دي راسې لنګوټې ور وتړې وایي دا طالب سو دا څه سو چې وایي دا عالم سو عالمان واسته یې هلته یې جنګوې د پنځو غونو د پاره دې خپل خوندې سړک ته را ایستلې دي دا خپل مور دې سړک ته را ایستلې زه هم ستا مور یم زه ستا خور یم څنګه زه تا دا سړک ته راوتلې ستا د لاسه را ووتمه طالبه د هېچ چا د لاسه دغه دې حکومت ولاړ دی هېڅ نه را ته وایي امنیت یې نیولې دي زما ساتنه کوي ما ته پردی سړی نه را پرېږدي ستا د لاسه نن پر دا سړک زه ولاړه یم دغه یو پل دغه پلو زما نه دی د بیبي پاتیمې دی د ورخور په حیثیت درته وایم چې بس ته سوله وکړه بالا نور جنګ بس کړه ته څنګه نه شرمېږې چې زه دلته ولاړه یم زه برېتونه وخره یې ستا د لاسه دلته ولاړه یم شرم وکړه لږ رایه وکړه ستا مور خور پر سړک ولاړه